السلام علیکم ورحمت الله. عربي زده کړه په پښتو ژبه. لومړی درس که غواړئ عربي زده کړئ، دا درسونه مکمل 10 درسونه دي. نو مکمل درسونه موږ سره وګورئ. نو لومړی درس پیلو. اول درس چې دی زموږ هازا په باره کې دی. هازا یعنی دا. هازا اشاره کوي نږدې شي لپاره، یا نږدې شي لپاره، یا شخص لپاره، د هر څه لپاره خو چې نږدې وي. هذا مثال هذا کتاب. هذا کتاب، دا یو کتاب دی خو چې نږدې وي. هذا کتاب. هذا قلم. هذا قلم، دا یو قلم دی. هذا قلم، دا یو قلم دی. هذا ورق، دا یو ورقه ده. هذا ورق، دا یو ورقه ده. ها دا خو شو چې هذا د نږدې شي لپاره یا شخص لپاره استعمالیږي. اوس څنګه پوښتنه کولای شو؟ په هذا سره موږ خو وایو چې دا یو کتاب دی. اوس څنګه وایو چې دا څه دی؟ موږ څنګه وایو چې دا څه دی؟ خو البته شی د یو شي پوښتنه کوو، د شخص نه. شخص ته بیا بل درس کې وایو چې هغه ته شی راځي. راځو دلته یو ما دی، یو هذا دی. په هذا خو پوه شوي چې هذا یعنی دا، او ما اوس څه معنا ورکوي؟ ما معنا یعنی اشیاء لپاره استعمالیږي، یو شي لپاره استعمالیږي. ما هذا، دا څه دی؟ دا څه دی؟ ما هذا، دا څه دی؟ هذا کرسی. هذا کرسی، دا چوکۍ ده. دا څوکۍ یا چوکۍ ده. په دې باندې پوه شئ چې ما د شي لپاره استعمالیږي. ما هذا، هذا کرسی. ما د شخص لپاره موږ نه استعمالوو چې موږ پوښتنه وکړو ما هذا دا څوک دی. نه، غلط. هغه بل درس کې وایو. ما هذا، ما هذا، هذا مکتب. مکتب معنا دفتر. مکتب دفتر. ما هذا، دا څه دی؟ هذا مکتب، دا یو دفتر دی. دا یو دفتر. بل وایو ما هذا، دا څه دی؟ هذا باب. هذا باب. باب دروازه. لاندې لغتونه مې لیکلي. هذا، دا باب دروازه ده. ما هذا، دا څه دی؟ هذا شباك. هذا شباك، دا کړکۍ ده. هذا شباك، دا کړکۍ ده. ما هذا، دا څه دی؟ هذا جدار. دا یو دیوال دی. جدار، دیوال. جدار. ما هذا، دا څه دی؟ هذا هاتف. هذا هاتف یا جوال، دا یو موبایل دی. هذا جوال، دا یو موبایل. اوس مفردات لغتونه. د دې درس لغتونه مفردات وایو. کرسی. کرسی موږ دلته ویلې چوکۍ یا څوکۍ. کرسی، څوکۍ. مکتب. مکتب دفتر. مکتب دفتر. باب. باب دروازه. باب دروازه. شباک. شباک کړکۍ. شباک کړکۍ. جدار دیوال. جدار دیوال. هاتف موبایل. هاتف موبایل. وبخې موږ پاس ولیکه، دا معنا تاسو ولیکئ. هذا مفتاح. د دې معنا څه ده؟ دا تاسو کومنټ کې ولیکئ. نو که تاسو هر پیشنهاد انتقاد لرئ، هله کوم کومنټ کې ولیکئ او درسونه نور سره شیر کوئ. او عربیک پښتو اکیډمي یوټیوب چینل دا ځان سره سبسکرایب کړئ. نو دویم درس ته په تمه اوسئ. تر بل درس پورې تاسو په الله سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.